زمون ستل خاګانی د مدرسین لا شه تاسو کې پته ورته ولګي په مدرسه کې د استاد 4000 او 5000 تنخواه ده 6000 د غټ استاد 10000 یا 11000 چې غټ شیخ الحدیث 10000 او 11000 تنخواه ده چې دا ډیر لوی شیخ الحدیث او ډیر لوی عالم او ډیر عمر رسیدي یاره یو 15000 دي شي هم چې د کراچو مراچو کې کور کې دلته نشتا 5000 او 6000 تنخواه د میاشتې د ملا صاحب ده ما ته یو ځل یو سړی وي وی دا د میاشتې مینا دا د ګېنټې تنخواه خو وي د میاشتې وی په دې ستاسو ګزاره کېږي د دې مولیانو ګزاره کېږي مې قسم په خدای په دې 4-5000 تنخواه کې زموږ فضان او قاریانو باندې خدای حجونو عمرې م کوي دا قرضدار م نه دی له خدای ښه ډوډۍ ورکوي هېڅ قرضه نشته وی دا څنګه مې په څنګه نه پیږم نه اخر مونږ خو 6000 او 10000 تنخواه اخلو او چې یکم راځي قرضداري ما وی زمونږ مولیان که چېرته د زوی د واده خرچو کې او ډېرې پیسې ولګي اسراف وکړي نو قرضداري بشي یا ځان نه پوخ کور جوړ کړي نو قرضداري بشي لیکن په ډوډۍ به دې نه قرضداري کېږي په جامه به دې نه قرضداري کېږي په دې 4-5000 کې به د خدای جون عمرې کوي وی دا څنګه مې په څنګه نه پیږم نه اخر څنګه مې بابا جي نو زر د څه سوسو یم په څنګه نه پیږم کنه نو چې داسې اخوا لاړه نو جیبې وګره او 50 روپۍ ترې راوستې نو واپس راغې نو مال یې راکړې مولي صاحب دا زما را طرف نه تاله تحفه ده دا جیب کې واچوه ما وی ښه مې بابا جي وری کورې کوره مې تا وختي څه وی ما وی چې دا څنګه مې دا څنګه ستا لکه خدای واچوله ستا را جیب نه راویسته زما جیب ته دننه کړې دا څنګه شو ته وی کوې دا مولیان د لوګې مري ها ماشاءالله ډوډۍ خو مونږ خوړ تاسو خوړه خفه کېږې ما تش لاوڼه مو خوړ لاوڼه تور باټنګڼه مو خوړه دا ستاسو خوراک دی چیلي مونږ خوړه ګډان مونږ خوړه چرګان مونږ خوړه چې کوم ځای له ځو چرګان دي او ګډان دي او چیلي دي یقین په خدای که سار تلې مې یو ځای کې دستاربندي وه مولوي صاحب ماته وایي ډوډۍ وخوره مې نه هلته زمونږ خپله مدرسه کې دستاربندي ده وی ډوډۍ مې پخ برابر کړې ده چیلی او ګډه غوښه ورسره کړې مې ده مې بس چې تاسو یې وخورئ دی نه خورم مونږ ته اکثر خلک وایي چیلی د لالالو دا زما دوستان دي او مونږ له ډوډۍ ټیم راکړم چیلی خبره پرې ده ساګ او ټیپر یادوه مونږ ساګ او ټیپر خورو دا غوښه مې غوښه نه سیکن یو ډاکټر ماته وایي دا ګولۍ به په ناره خورې مې ناره ستا وایي وی ته ناره نه پیژنې مې نه نه وایي چې سړی اوږي که نه مې زه اوږي نه یم زه هر وخت د خدای په فضل موړې یم اوږي به ته مونږ اوږي نه یو د خدای فضل هر وخت روړی خدای راکوي یو ځای کې یو بیان و چې ته په هغه کوڅه کې چې ختم بره جومات و نو په هغه لاره کې د چرګانو دوکانونه و د پارامي چرګان نو چې زه بره وختمه خلکو ته مې دا خبره ذهن لراله دا مې ورته کوله مې اوس هم چې راتلم چې چرګانو یو بل ته کتلي او زه لیدې یم که نه یو بل ته چې هغه دې بیا راغی زمونږ د برکت لالیږي او خلک یې خوري ډوډۍ مونږ له خدای راکړه ډوډۍ د چا لاس کې روایه دا سینه شوق سره دا قیدې خبره چې الله خوشاله شي روړې څوک را کوي عزت د چا لاس کې دی شوق سره چا لاس کې دی ذلت د چا لاس کې دی بچی د چا لاس کې دی جون چا سره دی مرګ چا سره دی بس خبره ختم ام من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزل الا بقدر معلوم الله اذا ارش خزانه ما سره ده په یو خاص اندازه ورو کافر لا دے خدای روزی ور کئی چے غ بت سجدہ لگئی رام رام کئی اغل دے خدای روزی ور کئی او چے کم دا پیغمبر قر حدیث ہوتا دا خدای قران تا ناس تے غلبہ نہ ور کئی دا خوالی خبری دا سوچ بد ذہن نہ بالکل باسے زما قسم پ خدای قسم نہ تخرم بے قسم ہم خبرہ حجت تا خزر تا قسم خرم چے دا رزق او دا ڈوڑے ذمہ داری چا غشترا وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر رزق فراخول وتنقل ما كرده الله إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين